دشپغم ستمبر 1915 پوا پاکستانی ولس پخپل کورونو کی پخواګه خوب ودو چې هندستان حمله وکړه د هغوی دا خیال وو چې پاکستان په جنگی معاشي او هر لحاظ سره کمزورې دی د طاقت په نشه کې زمونږ په سرحدونو حمله وکړه خو ډېر زر ورته احساس وشو چې دوی ډېره ستره تاریخي غلطي وکړه د پاکستانی فوج زلمیانو او افسرانو یې سره له دې چې د جنگ د تیارۍ په حالت کې نه وو او په کمزوري پوزیشن کې وو خو دښمن ته یې وښودله چې جنگونه یوازې د وسلې د طاقت په زور نه ګټلې کیږي بلکې د دې لپاره د ایمان او پر الله تعالی د پاخه یقین او توکل کولو ضرورت وي هغه دښمن چې د سهار د ناشتې تکل یې په لاهور کې د کولو کړی وو او په دغه نیت را روان شوی وو خو پاکستانی بحری هوایی او ځمکني فوج ورته داسې غاښ ماتونکی جواب ورکړ چې تلبه یاد لري دا هغه وخت و چې فوج او ولس ټولو په شریکه دغه مکار دښمن ته ستره ماتې ورکړه او د خپل وطن د لویشتې لویشتې نه یې دفاع وکړه د الله زمرو له خپل ځان نه لوی دښمن ته داسې قابل فخر شکست ورکړ چې په دغه جنگ کې هر قربان شوی زلمی د وطن او قوم لپاره قهرمان دی پاکستانی ولس هر کال شپږم ستمبر د دفاع د ورځې په طور نمانځي او په نوي جذبې سره د وطن د دفاع نوي عهد او تړون کوي بل اړخ ته دښمن د دفاع د ورځې دغو محفلونو ته چې ګوري نو په ځان خوله لګوي او هغه له شکسته ډکه ناشته یادوي کومه چې ورته پاکستانی فوج او قوم په شریکه ورکړې وه زموږ دعا ده چې پاکستان دې همیشه سلامت وي او پر دنیا دې د اسلام خلبه وي Whoa!